د تعالی کمپنی والے چې د ایئر منز د میډ ایئر کې راځي نو میډ ایئر اکوزیشنز ورته وي. صحیح ده. یو انریلایز پروفیټ یو میډ ایئر اکوزیشن دی. انریلایز پروفیټ څه ته وایي؟ انریلایز پروفیټ تاسو پیژنئ، هغه پروفیټ ته موږ وایو چې کوم لا ریلایز شوی نه دی، مطلب کم تا ته لا میلاو شوی نه دی. صحیح ده. خو دا مونږه نان کرنٹ ایسټ کې چې کوم ویلی او چې کله ریویلیوشن سرپلس راشي او الته کې بیا موږ ته یو انریلایز پروفیټ میلاو شو، نو دا هغه خبره نه کوي. صحیح ده. صرف نوم یو شان دی انریلایز پروفیټ. دلته کې خبره اصل کې کېږي د انوینټری، چې کله دا پیرنٹ او سبسیډري کمپنی د یو بل سره لین دین ساتي، یو بل باندې سیل پرچیز کوي او د دوسه انوینټری زم سره پرته ده چې کومه خرڅه شوې نه ده. فور ایگزامپل یو خو خرڅه شو کنه، یو چې خرڅه شو پرون مونږ وې او پای کې تاسو پروفیټ ګټلې دی، نو هغه مونږ ایز ا زیرو والو، ځکه ځان نه ګټه نه کیږي. نو که فور ایگزامپل سه انوینټری تاسو سره پرته ده او تا هغه اغستې ده او هغه خرڅه شوې نه وي، نو د هغې چې کوم پروفیټ دی هغه لا ریلایز شوی نه دی، نو د هغې سره به څه کوو؟ نو غوږ ورته کېدی. ښه وای profits made by members of a group on transaction with other group members are مطلب parent او subsidiary یو بل سره کاروبار کوي recognized in the accounts of the individual entities concerned. مطلب خپل خپل اکاونټ کې خو به دو لیکي کنه، ریکګنایزد کوي به ریکارډ کوي به چې دا ترانزیکشن شوی دی او دا پکې پروفیټ وو. بٹ ان terms of the group as a whole، خو چې کله ته د group consolidation کې group balance sheet جوړی، نو بیا پای کې څه کوي؟ such profits are unrealized and must be eliminated from the consolidated accounts. Remember you cannot make profits if your right hand sells to your left hand. مطلب په ځان باندې کته خرڅ وکړي او پروفیټ نو پروفیټ نه حسابيږي. Such unrealized profit arise when one group entity sells good to another group entity and those goods have not yet been sold on externally by the end of the year. They are therefore known as unrealized profits held in inventory. مطلب پیرنٹ کمپنی دا په سبسیډري باندې یو پروډکټ خرڅ کو یا سبسیډري په دې پیرنٹ خرڅ کو او په دې کې سب پروفټس رااله، نو خو موږ الیمینیټ کوو از زیرو والو. خو فور ایگزامپل د سبسیډري نه موږ سه انوینټری اغستې ده او دا انوینټری لا پرته ده موږ خرڅه کړې نه ده، نو د هغې چې کم پروفټس دی زم د پاره څه دي؟ انریلایز دي. پرپ ورته وایي، کم ته چې موږ پرپ وایو انریلایز پروفټس دي، نو دا موږ څه کوو؟ ماینس کو بای سوري د دې ایڈجسټمنټ موږ کوو. نو څنګه به کېږي؟ نو غوږ کېدی انټرا ګروپ ټریډینګ، مطلب د یو بل سره چې کوم ټریډینګ کېږي ان انریلایز پروفیټس ان انوینټری. when one group entity sells good to another a number of adjustment may be needed. نو دا غینه پس موږ څه کوو؟ current account must be cancelled. صحیح ده. current account به cancelled شي، کوم چې موږ مخکې ویلو where goods are still held by one entity at the reporting date any unrealized profit must be cancelled. Inventory must be included at original cost to the group. Inventory چې دا هغه په original cost باندې راځي. ګورئ دې کې پوینټ صرف دا دی، مخې ته په کوېشن هم کوو خو دلته به تاسو پوه شئ. یو وړوکې خبره پکې کوو نور بیا مخې ته کوو کوېشن کې. فور ایگزامپل ته دلته کې سیل کړی دی انوینټري په 10,000 باندې، د انوینټري کاست ته لپاره دی 7,000 او 3,000 په دې کې پروفیټ ته اخیستی دی. صحیح ده. اوس دا انوینټري تا نه ده خرڅه کړې، نو دا 3,000 پروفیټ خو نه دی راغلی، نو ته به دا انوینټري په څه باندې ریکارډ کې؟ په ریپورټینګ ډیټ خبره موږ کوو چې کال پوره شو اوس هم دا انوینټري خرڅه شوې نه ده، نو انوینټري کاست بیا څونه راځي؟ 7,000 به راځي، دا 3,000 پروفیټ به ته نه حسابې، ځکه چې دا خو تا خرڅه کړې نه ده، چې خرڅه کړې نه ده نو پروفیټ به پکې نه راځي. په خبره باندې پوه شوې؟ نو دا خبره کوي چې دا unrealized profit چې دی دا خبره چې کوم وکړه where goods are still held by one entity at the reporting date any unrealized profit must be cancelled. Inventory must be included at original cost to the group. کله چې د ګروپ بیلانس شیټ جوړی کرنٹ ایسټ کې انوینټری لیکي، نو دا چې کوم خپل کاست پای به لیکي هغه پروفیټ قصه به ختمه کی. صحیح ده. اوس د دې ایڈجسټمنټ څنګه کیږي؟ کوېشن کې ډېر په اسانه به کیږي، خو دا بوک زه ریډ کوم که تاسو بیا ریډ کوئ نو چې اساني درته. We determine the value of closing inventory still held. مطلب د ټول ناول به ته وګورې چې زموږه closing inventory په ګروپ کې، مطلب as a group as a whole ستا closing inventory څونه پاتې ده په reporting date باندې. صحیح ده. کله چې ته ګروپ بیلانس شیټ جوړې ته پیرنٹ او سبسیډري کمپنی د دوانو انوینټري راجمع کې کنه کرنٹ ایسټ ټوټل راجمع کې، نو الته کې به وګورې چې ستا closing inventory ټوټل څونه ده. بیا وی یوز ایدر د پروفیټ مارک اپ اور سیل مارجن، یا وی مارک اپ استعمال کا یا مارجن استعمال کا چې په دې کې تا پروفیټ څونه
لیکل دی یا تاسو نه پروفټ ته کیلکولیټ کې صحیح ده. بیا وی د کوېشن will identify whether goods have been sold subject to either markup or margin is appropriate. نو چې ته کیلکولیشن کې به دا آئیډنټیفای کې چې دا مارکپ دی که مارجن دی. Make one of the following adjustment if the seller is the parent. For example, the seller څوک ته parent ته او په سبسیډري باندې خرڅه کړې ده. The profit element is included in the entity's accounts and relates entirely to the controlling group. Adjustment به دې موږ څه کوو debit group retain earning credit group inventory. مطلب دا دی که پیرنٹ کمپنی چې دا هغه سیل کړی دی صحیح ده نو دا پروفیټ چې دی پروفیټ الیمنٹ از انکلوډ ان دیٹ انټیټي اکاؤنٹ دا پروفیټ بعد په ګروپ کې راځي بیا as a whole group چې کوم پروفیټ راځي ریټرن ارنینګ راځي دا نه ماینس کیو نو څنګه ماینس کیږي تبه ډیبټ کې ریټرن ارنینګ نارملی چې تا د پروفیټ میلاو شي نو ریټرن ارنینګ موږ کریډټ کوو په دې ټایم کې باغ موږ سکو ډیبټ وکړو کریډټ بشي ګروپ انوینټری صحیح ده هغه به ریډیوس شي بیا if the seller is subsidiary که for example د اخر subsidiary په parent باندې کړی دی the profit element is included in the subsidiary account and relates partly to the group په دې فرست پوینټ کې دا دی چې کله پیرنٹ کمپنی سیل کړی دی نو as a whole د ګروپ ریټرن ارنینګ نه به ماینس کو کم چې ورکینګ نمبر 5 مونږ کړو د پیرنٹ کمپنی د پاره یا as a group د هول ټوټل لپاره خو که سیلر دی نو سیلر دا غنه بیا موږ ماینس کو چې کم ځای کې ریټرن ارنینګ راځي اوس د سبسیډری ریټرن ارنینګ کم ځای راځي په ورکینګ نمبر 2 کې راځي نو ایڈجسټمنٹ به بیا الته کیږي کوېشن کې به په نورم کلیر شي بیا وی چې unrealized profit adjustment alternative یا په اسانه کته calculation کې simple adjustment when the salary subsidiary is to adjust subsidiary return earning in working number 2. However, if you are not preparing all the workings and alternative method دا دی چې په simple ته په یو ځای باندې انټری وکړه صحیح ده group return earning چې دی هغه به ډیبټ شي هم راکم شو ډیبټ نان کنټرولینګ انټرست ان سی به هم راکم شي او ګروپ انوینټری چې دا به کریډټ شي صحیح ده کوېشن راشي نور ورته کلیر شي دلته کې موږ یو کوېشن راکړی دی اوس وخت کې دی دلته کې به زموږ فوکس په څه باندې په دې unrealized profit به که فور ایگزامپل زموږ سره unrealized profit دی د هغې ایډجسټمنټ به موږ څنګه کوو دلته کې وایي چې H acquired 90% of equity share capital of S H parent company دا S subsidiary company دا دی کې 90% اغستی دا when return earning of S were return earning موږ راکړي همیشه 5000 دی financial statements راکړي دا د parent company دا د subsidiary company صحیح شو خجی دی کې normally investment of parent company راغی assets پکې رالو بیا به کې equity and shares رالو equity share capital return earning را کړی دي liabilities را کړی دي اوس په دې کې موږ څه وایي وای اس کم چې پیرنٹ تا سوري سبسیډری دا دلته کې خرڅ چا کړي سبسیډری کړل اس سولډ ګډس ټو ایچ کم چې پیرنٹ کمپنی وا سبسیډری د کار کړي په پیرنٹ باندې خرڅ کړي دي او داغه پرایسز ونه غسته دي 18000 دی غسته دي including په دې 18000 کې د مارک اپ انکلود کړي دي including a mark of 50% نو په دې کې already 50% سره مارک اپ انکلود دي 2/3 of those goods remain in inventory at the year end. The current accounts in H&S stood at 22,000 on that day. اوس په دې یو خبره ځان پوه کړئ 18000 ورته د پې کړي دی او په دې کې 50% مارک اپ دی صحیح ده دا ټرانسفر پرایس دی مطلب 18000 ولې د ور کړي دی او په دې کې 50% مارک اپ دی مارک اپ مطلب دا دی چې پروفیټ منګه په کاست اف سیل باندې غسته دی 2/3 of those goods remain in inventory اوس چې تاسو څومره انوینټری غستې وه د 18000 پای کې صرف 2/3 پرته ده مطلب که دا موږ درې حصې کو نو یوه حصه خرڅه شوې ده د هغې خبره ختمه شوه خو دا باقي دوه حصې پرته ده اوس چې کومه انوینټري زموږ په سټور کې پرته ده موږ به صرف د هغې کلکولیشن کوو حاجی بیا وایي current account in H and S stood at 22,000 on that day دې ټایم پورې 22000 د دو په اکاونټ پراتی the H group uses the fair value method to value the non-controllable interest the fair value of non-controlling interest acquisition was 4000 په دغه ټایم باندې NCI چې کوم fair value راځي هغه 4000 راځي صحیح شو خاجي اوس وخت کېدی د سیلز څونه کړلی 18000 کړلی selling price سو 18000 صحیح ده اول خو به دې کې 50% ز پروفیټ معلومه صحیح ده 50% چې دای سیل پرایس را کړی تاسو که یاد شي مارک اپ مارجن چې مونږ وی
دلته کې موږ له څه شی راکړی دی؟ مارکپ یې راکړلی که نه. موږ ویلي وو چې سیل برابري د کاسټ آف سیل پلس پروفیټ. صحیح شو. مونږ ته وایي دا مارکپ دی، نو مارکپ کې به کاست سیل چې به همیشه سیوای، مطلب سیل د څونه دی 150% دی، ځکه پروفیټ مونږ اغستې په کاست آف سیل باندې. کاست آف سیل همیشه به څونه 100% به پلس 50% پروفیټ شو. نو چې سیل ته 18000 کړی دی، صحیح ده، کاست آف سیل په دې کې څونه راشي دا د پر به کیلکولیشن کې. نو 18000 divide by 150 multiply by the cost of sale معلومه 100 نو به څونه راشي 6000 12 په دې کې پروفیټ راځي کنه. 18000 سیلز دی، نو 18000 نه 6000 لر کسونه پات شي 12000. 12000 با زموږ کاست اف سیل راشي. کیلکولیټر باندې وکړئ 12000 به راشي. ما ډایرکټ د دې زینو ګروس پروفیټ 6000 راغلی دی، نو 6000 پروفیټ دی 50%. نو سیل 18000 دی کنه، پروفیټ 6000 دی، نو 18000 ماینس 6000 ما شارټ کټ کې وکړو، تاسو کیلکولیټر یوز کولی شي. او که بیا دې ته پروفیټ معلومه نو 18000 divide by 150 multiply by profit percent دی 50%، نو هغه به څومره راشي 6000 به راشي. په دې کې څه پوه شوئ؟ ښه جي، دا خو زموږ صرف سیل کاست آف سیل او پروفیټ کې سره رااله، صحیح ده. وس دا 2/3 والا قصه چې کوم راځي چې یاره 2/3 په هغې کې پاتې شوي دي، نو د انوینټري 2/3 به ته څنګه معلومې؟ ملټیپلای بای 2 ډیوایډ بای 3 به یې موږ وکړو. صحیح ده. راځه مولا دلته کې وګورئ، سیل دو راویستی دی 18000، کاست آف سیل به راځي 100%، پروفیټ راغلی دی 6000. صحیح ده. ټوټل پروفیټ په دې باندې شوی دی، مطلب ټوټل پروفیټ ته اغستې دی 6000 ته حساب کړو کنه. خو دې تا ته وایي چې 2/3 انوینټري موږ خرڅه کړې ده، نو چې 2/3 تا خرڅه کړي نو د پروفیټ بم بیا ته څه قصه کې 2/3 قصه وکړي. مطلب مونږ له هغه پروفیټ پکار دی، د هغې انوینټري پکار دی چې کومه انوینټري لا په سټور کې پرته ده، خرڅه شوې نه ده. مطلب چې کومه ستا کلوزینګ انوینټري ده، انوینټري ان سټور څونه پرته ده؟ 2/3 پرته ده، مطلب په 3 حصو کې یو حصه خرڅه شوې ده او 2 پرته ده. اوس د انوینټري کیلکولیشن ته ضرورت نشته، اوس انوینټري معلومه کوم انوینټري څونه ده، خو پروفیټ ټوټل 6000 دی. د ټوټل انوینټري پروفیټ څونه دی؟ 6000 دی. نو زه به دا 6000 راوالمه او په دې کې زه هغه 2/3 ګورم، 2/3 به زه د دې ځینه معلوم کوم. صحیح ده. د هغې نه څونه راځي؟ 4000 راځي. اوس زما د پرپ چې دی هغه څونه دی؟ 4000 دی. دا 4000 زما د پرپ دی، مطلب انریلایز پروفیټ دی. انریلایز پروفیټ مطلب څه شو؟ مطلب دا دی چې دا انوینټري د سبسیډري نه مونږ اغستې ده پیرنټ کمپني او دا په سټور کې لا پرته ده، دا ما نه ده خرڅه کړي. نو په دې کې چې کم پروفیټ مونږ کیلکولیټ کوو هغه پروفیټ به زه ماینس کومه. زه به یې ولې ماینس کومه؟ زه به یې ځکه ماینس کومه چې یو پروفیټ د انوینټري ما خرڅه کړی نه ده، نو پروفیټ ماته میلاو شوی نه دی. اوس قصه څنګه ده؟ تاسو به لږ کنفیوز یئ، خو ځان پوه کوئ. سبسیډري چې کله په پیرنټ کمپني باندې سیل وکړي هغه پروفیټ خو مونږ نه حسابو که نه، ولې نه حسابو؟ سبسیډري او پیرنټ دواړه یو کمپني ده. صحیح شو. اوس چې کله دا پیرنټ کمپني دا انوینټري خرڅوي په بل چا باندې، نو د هغه ځینې خو به پروفیټ راځي که نه، نو هغه پروفیټ به زه کیلکولیټ کوم. خو چې اوس دلته کې دا انوینټري 2/3 ماته پرته ده، مطلب 2 حصې پرته ده او 1 حصې ما خرڅه کړې ده، د هغې پروفیټ راځي 4000. دا به راځي ماته نور کسټمرز نه، او دا ما نه ده خرڅه کړې، دا زما سره په سټور کې پرته ده. نو دا زما دپاره انریلایز پروفیټ شو. چې انریلایز پروفیټ شو نو زه به یې څه کومه؟ دا به اوس د دې ایډجسټمنټ کیږي، دا به زه ایزا انوینټري کې د انوینټري ویلیو نه ماینس کومه چې صرف د انوینټري ویلیو راشي. فور ایگزامپل دلته کې موږ سیل اغستی چې 18000 راغلی دی که نه، او 2/3 کاغې زواله ما، نو پای کې به څونه راځي؟ 18000 ملټیپلای بای 2/3، نو د هغې به زموږ سره څونه راشي؟ مطلب دا دی چې د 18000 نه به ټوټل ما 6000 ماینس کوو، که زه ایز ا هول انوینټري پرته وي هغه ما نه وی خرڅه کړې. اوس 2/3 ماته پرته ده، نو 18000 به څه وکړمه؟ 18000 multiply by 2/3 12000. مطلب 12000 انوینټري ماتله پرته ده، که ما خرڅه کړی 12000 بعد هغې سیل شو، د هغې ریونیو به څونه جنریټ شو؟ 12000. نو چې 12000 ریونیو جنریټ کېده پای کې پروفیټ څونه راتلو؟ 4000. نو مطلب دا کومه انوینټري چې پرته ده د هغې کاست آف سیل څونه راځي؟ 8000 راځي.
صحیح ده. اوس ما خرڅه کړې نه ده، که فور ایگزامپل ما خرڅه کړې وې، نو ما بیا دې ویلیو څونه لیکله، په دغه ریټ به مې لیکله. صحیح ده، 12000 باندې ټوټل ایز ا هول. خو چې اوس ما خرڅه کړې نه ده او ما ته پرته ده، نو بیا به دې زه پروفیټ لرکمه 4000، نو په 8000 به دا ریکارډ کېږي. صحیح ده. کوېشن ته اوس غوږ کېدی. زموږ سره سیل دو کړی دی په 18000. مونږ ته وایي چې مارک اپ مونږ اغوستی و که نه، نو مارک اپ مطلب دا دی چې سیلز پرسنټیج به د 100 سوای 150 هغه راغلی، کاست اف سیل 100 دی، ګراس پروفیټ 6000 ایز ا هول د ټوټل خبره کوي. بیا وایي چې ټوټل پروفیټ په دې کې 6000 راغلی، که 2/3 ته وګورې هغه صرف 4000 راځي، نو پر پی انریلایز پروفیټ زموږ دپاره 4000 شو. صحیح ده. نو د دې انټري به موږ څه وکړو؟ ډبل انټري ایډجسټمنټ ډیبټ به زه کومه سبسیډري ریټین ارنینګ ایټ ریپورټینګ ډیټ 4000 بلته څه کومه ریټین ارنینګ به جست زه ماینس کما. دلته ډیبټ کولو مطلب دا دی تا ریډیوس کړی دی. ورکینګ نمبر 2 چې زه کوم هلته به جست ماینس کم 4000 د ریټین ارنینګ نه په ریپورټینګ ډیټ باندې، په اکوزیشن ډیټ باندې نه. مطلب کله چې زه ورکینګ نمبر 2 کومه، صحیح ده، نیټ ایسټ اف سبسیډري هلته زه شیر کیپټل، شیر پریمیم او ریټین ارنینګ ولیکم. نو ریټین ارنینګ اف سبسیډري نه به 4000 زه ماینس کم. سبسیډري ته دا 4000 پروفیټ لا ریلایز شوی نه دی، ځکه هغه پیرنٹ کمپنی هغه پروډکټ لا خرڅ کړی نه دی، هغه خو په سٹور کې پروت دی. کریډټ به څه شي؟ ګروپ انوینټري. مطلب ګروپ انوینټري تا په 4000 راکمه کړه. په 4000 ولې راکمه کړه؟ دغه کم حساب کتاب چېرته ما وکړو چې هسې خو به دا انوینټري ستا په سٹور کې پرته او دا به تا په کاست اف سیل پلس پروفیټ باندې حساب کړي، خو دا پروفیټ تا ته لا ریلایز شوی نه دی، نو هغه انوینټري نه 4000 پرایس تاسو کو راکم دی کو. Note that this method still needs to account for the allocation of adjustment for unrealized profit between the parent and subsidiary. This will be achieved when accounting for the respective group. مطلب د دې به په اسانه باندې یا خو دا طریقه شو چې یو دا ته انټري وکړه که نه، دا انټري صرف د سبسیډري دپاره راله، خو ګروپ انوینټري ورسره هم تا وچړله. خو په اسانه باندې موږ دا طریقه کولی شو چې زه به ګروپ ریټین ارنینګ به هم را کم کمه، ان سی آی بم را کم کما او ګروپ انوینټری بم را کم شي. وس دا چې زه وکم دا ز هول زه وکم از هول 4000. خو مونږ ویلي دي چې دا کمپنی پیرنټ څونه اغستې ده، 90% یې اغستې و که نه، نو د ګروپ از ا پیرنټ پکې څونه راله، څونه دا کمپنی مونږ اغستې وه 90%. نو زه به داسې کار وکمه، که زه دا فرست انټري کومه نو دا صرف ماته څه ښیي، که زه صرف دا انټري کومه دا صرف د سبسیډري هغه ښیي. خو اکچولی خو دا انوینټری د چا سره؟ د پیرنټ سره ده، کنن ته به ټوټل کیلکولیشن کې ګروپ ریټین ارنینګ از ا هول به په 90% راکم شي، ځکه د پیرنټ کمپنی سبسیډي په 90% اغستې ده. اوس د 4000 چې دی، د 4000 90% راځي 3600، نو د پیرنټ کمپنی په کې څونه پروفیټ رسیدو؟ اسانه قصه زاتو تاسو پوه کم. که دا انوینټری مونږه خرڅه کړې وې، صحیح ده، که دا مونږه خرڅه کړې وې په دې کې به 90% پروفیټ د پیرنټ کمپنی و، 4000 به د 400 به د سبسیډري کمپنی، خو دا مونږ نه ده خرڅه کړي، نو 3600 به ګروپ ریټین ارنینګ د پیرنټ کمپنی را کم شي، او د سبسیډري کم ته چې مونږ ان سی آی ویلو د هغې به په 10% را کم شي، او ورحال د کمپنۍ سره انوینټري په څونه کمه شوه؟ په 4000 کمه شوه. په دې که څوک نه سرجي دغه نان کنټرولینګ انټرسټ دی هغه ایکسپنسز دي که نه نیچرې نان کنټرولینګ انټرسټ دا سبسیډري چې کوم ایسټ دی هغې سره زم کار نشتی. نه مقصد دغه چې ډیبټ کېږي نیچرې څه شی دی پوه نه شوم نیچر باندې ولې ډیبټ کېږي؟ دا ځکه ډیبټ شوی دی چې د ان سی آی څونه پروفیټ راځي هغو ته هغه کریډټ کېږي، خو هغه هم دا 10% چې د هغو کم حق کېدو کم د هغو پکې میلاوېدو هغه هم نه دی میلاو شوی، د هغو پروفیټ راکم شوی دی. په دې انټري کې موږ د ګروپ د پیرنټ او د سبسیډري دواړو قصې یو ځای کړي ده. اصل کې 4000 پروفیټ به میلاوېدو، په 4000 پروفیټ کې به 10% د سبسیډري او 90% به د پیرنټ و، نو د دواړو نقصان شوی دی که نه، مطلب انوینټري نه ده خرڅه شوي، نو 10% د سبسیډري نه ریډیوس شوی دی او 90% د پیرنټ نه ریډیوس شوی دی. ښه جي مخې ته تاسو به یو پریکټس بل وکئ، خو دا داسې کار به وکئ که نه چې په دې ورته زه کوېشن کوم ایز ا هول، مطلب دا څونه پوینټس موږ ویلي دا به ایکسپلین کېږي، خو تاسو به صرف دا کار کوئ که نه چې کم ټاپک موږ وکړو په هغې به ټیسټ انډرسټینډینګ وي، نو دا به تاسو ورسره کوئ. صحیح ده. په پر کې که ایز ا هول زه خبره وکړم که نه، په دې کې سمپل دا خبره ده، لږ اکسل راشئ،
زه شور نه یم چې تاسو پوهی که نه نو بیا ځکه زه اکسل ته راشم. وک کېدی ښه. دا داسې حساب دی که نه چې سبسیډري کمپني انوینټري په تا باندې خرڅه کړې ده د 18,000. صحیح ده. اوس په دې کې صرف مطلب که دا 18,000 مونږ درې حصې کو، د دې نه به څه راشي 6,000 به راشي. صحیح ده، درې حصې کوي کو، نو په دې کې یوه حصه خرڅ شوی، مطلب دغه 6,000 سولډ شوي ده، د هغې سره زم کار نشته، خبره ختمه شو د 6,000. باقي ریمینینګ څونه ده؟ 12,000 انوینټري از ا هول پرته ده. از ا هول مطلب که دا ته خرڅې ته به په 12,000 خرڅې، په 12,000 به خرڅېږي که نه. سیلینګ پرایس د دې څه دی؟ 12,000 دی. صحیح شو. اوس په دې 12,000 کې چې سیلینګ پرایس شو، کاسټ آف سیلز تاسو څونه دی؟ 8,000 دی. او پروفیټ څونه راځي؟ 4,000. دا ویلیوز د ځان نه لګوم، دا چې اوس مونږ کلکولیشن کول پای کې ماته پته ولګېده. صحیح ده. خو اورال قصه دې ده د دې 6,000 قصه ختمه شوې خرڅه شوې ده، خو دا چې کومه قصه ده چې 12,000 خرڅېدی شي، 8,000 کاست او 4,000 پروفیټ دی. دا انوینټري ستاسو سره پرته ده په سټور کې از ا کلوزینګ انوینټري، دا تا نه ده خرڅه کړې. صحیح ده. که فور ایگزامپل څه کال زه ګروپ بیلنس شیټ جوړوم، څه کومه ګروپ بیلنس شیټ جوړوم او زه خپل پروفیټ کیلکولیټ کوم، صحیح ده، نو زه به دا 4,000 پکې انکلوډ کوم چې دا 4,000 زموږ پروفیټ شوی و. اوس 90% دا کمپني پیرنټ سره ده، نو 90% نه څونه راځي؟ 3,600. د 4,000 90% راځي 3,600. دا د پیرنټ کیږي او د سبسیډري بعد باقي 400 ورسي از 10% دغه ان سی آی ده کنه، مطلب 10% به هغه ته په پروفیټ کې ملاويږي. صحیح شو. خو دا پروفیټ مطلب دا دی چې دا خرڅ تاله نه دی کړی، چې دا انوینټري تا نه ده خرڅه کړې، دا پروفیټ تا ته نه دی میلاو شوی، دا انریلایز پروفیټ دی. یعنې ته موږ پرپ وایو، مطلب انریلایز پروفیټ. که دا تا خرڅه کړی وی نو په دې طریقه به 3,600 پیرنټ ته میلاو شي، 400 به سبسیډري ته میلاو شي. خو دا تا نه ده خرڅه کړې، نو مطلب دا پروفیټ تا ته نه دی میلاو شوی، ځکه ورته تا انریلایزډ وي. اوس په انوینټري کې چې کله ته انوینټري حسابې ته په 12,000 حسابې، ولې په 12,000 حسابې ته چې دا په 12,000 خرڅېږي، خو دا نه ده خرڅه شوي. چې نه ده خرڅه شوي نو ته به داسې کار وکړې، ته به ډیبټ کې ګروپ ریټین ارنینګ، دا هغه څونه نقصان نه دی، خو تا خرڅ نه دی کړی، نو مطلب دو به هغه انریلایز خبره به ختمه کړي. ګروپ ریټین ارنینګ به تر ډیبټ کې، چې ته ډیبټ کې مطلب پروفیټ 4,000 ریډیوس کې او په څونه باندې ریډیوس شي؟ 3,600. ځکه دا هغه ته نه دی میلاو شوي. بل خوا سبسیډري ان سی آی چې ده هغه به په څونه ریډیوس شي؟ په 10%، کم چې 400 دی. اوورال ستا کلوزینګ انوینټري په څونه باندې ریډیوس شوه؟ 4,000. 4,000. دا 4,000 اکچولی انوینټري نه ده کم شوي، خو په دې 12,000 کې تا د پروفیټ انکلوډ کړو، مطلب اصل انوینټري خو د 8,000 ده کنه، اوریجنل چې کم کاست دی هغه 8,000 دی، خو دا 4,000 پکې موږ د پروفیټ شامل کړو، نو موږ چې 12,000 ده، خو چې اوس تا هغه خرڅ نه دی کړی، دا پروفیټ تا ته نه دی میلاو شوی، نو اکچوال کاست یې 8,000 دی. که اوس فرض کړه په 12,000 لګوم، نو پروډنس کانسپټ خلاف ورزي ده، هغه ته وایي چې پروفیټس به ایسټس به ورسټیټ کېنه. نو اکچولی انوینټري کاست څونه دی؟ 8,000 دی، نو زه بیا په 8,000 ریکارډ کوم. نو دا انټري چې زه وکړم دا د 4,000 انریلایز پروفیټ دلته کې ختم کی، او ستا انوینټري به ریکارډ شي په 8,000 باندې. اوس په پوه شوي؟ او سر جی پوه شو. او سر بخي زیات پوه شو. صحیح ده. دا خو پر خبره رااله. مخې ته راځو mid year acquisitions. ولته دا لیکلې لر کم دي نه خاجي. mid year acquisitions وسته وی نورمالي چې موږ کله کوېشنز کوو، موږ وایو چې دا کمپنی په 1 جنوري واغسته، دا به اکوزیشن ډیټ شو، 31 دسمبر به ریپورټینګ ډیټ شو، نو مطلب کمپلیټ 1 ایئر براغه. خو که فرض کا دا پیرنٹ کمپنی دا سبسیډری کمپنی په mid year کې والی، مطلب په فیبروري کې واغسته، په مارچ کې واغسته، په اپریل جون جولای کې واغسته، خو او د دې ایئر اینډ کله د کلوزینګ کله راځي؟ په دسمبر کې. صحیح ده. نو بیا خو ټوټل کال ستاسو سره نه راځي، نو چې ټوټل کال ستاسو سره نه راځي نو بیا ته کیلکولیشن څنګه کې؟ نو دغه خبره به کوي. صحیح ده. مونږ ته حاجی دلته کې موږ ته څه وایي چې if a parent company
acquired a subsidiary mid-year, the net asset must be calculated date of acquisition. چې کله هم ځا خپل کمپنی مطلب سبسیډری کمپنی ما واغستا دا غیمګه ډیټ اف اکوزیشن باندې کیلکولیټ کو the net assets at acquisition can be calculated as the net asset at the start of subsidiary financial year plus the retained for part of the year up to the date of acquisition together with any fair value adjustment at date of acquisition was د دې څه مطلب شو د دې موږ خبره کوي mid year acquisitions ګورئ چې کله موږ وایو net asset of subsidiary working number 2 موږ ویلو کنه پای کې موږ دوه خبرې کړې وي reporting date acquisition date کنه ول به acquisition date ولګو او بیا به reporting date ولګو وس acquisition خو به نورمالي په 1 جنوري شو جو 31 به موږ reporting حساب کړو روغ کال براغی کنه خو اوس دلته کې خبره کوي چې فور ایگزامپل د acquisition شوی دی په mid year کې صحیح شو وس بعد سبسیډری د پاره ته کیلکولیشن څنګه کې نو خبره دا کوي چې کله موږ په اکوزیشن ټایم باندې د ویلیویشن کو د نیټ اسټس نو خو د کمپلیټ ایئر باندې کو مطلب دلته کې چې کم کال شروع کیږي داغه پورې چې څومره زموږ نیټ اسټ داغه کیلکولیشن کیږي وس به ته کیلکولیشن څنګه کې نو لاست کمپلیټ ایئر پلس this year till acquisition مطلب یې څه شو لاست کمپلیټ ایئر کا فور ایگزامپل دا کمپنی ته اغستې ده په 2025 کې صحیح ده نو 2025 کې نارملی تا به اکوزیشن واغستو او 2025 دسمبر با تا ریپورټینګ واغستو خو اوس دا کمپنی فور ایگزامپل ته اغستې ده اوس دی واغسته په فیبروري 2026 کې نو 2025 دا غي پورې باغ خپل نیټ اسټس کیلکولیټ کی پلس په دې کال کې جین پلس فیب دا په فیب کې اغستې ده کنه نو اب ورسره دا دوه میاشتې څه کې جمع وي کی نو ستا اکوزیشن د دې ځنه سٹارټ کی مطلب تا دا کمپنی و فیب 2026 کې واغسته د 2025 پورې خپل حساب کتاب کړی دی هغه ورسره څه جمع کوي جن او فیب د دې کالم جمع کوي ځکه دا کمپنی تا اوس په فیب کې واغسته یا دی فور ایگزامپل په مارچ کې واغسته د مارچ نه مخې ته به تبیا خپل کیلکولیشن حسابې خو د فیب 2026 پورې چې څونه دا غي حساب راځي به دا غي حساب کوي فور ایگزامپل چې کله مید ایئر اکوزیشن نو خو تا به 2025 پورې غیسه واغسته کنه او دا ټول یو کال بستا په ریپورټینګ ډیټ سره راتلو خو چې تا په مارچ کې واغسته نو 2025 پورې چې خپل نیټ اسټسونه کیلکولیټ کړي دی هغه به راشي ورسره به په دې کال کې جن او فیب چې دا کم راغلی د حساب کتاب هغه ورسره ولګي نو ته بیا ځان مخ ته حساب کوه دا پوینټ پس کې راشي پوینټس تا په ریټرن ارنینګ کې راشي فور ایگزامپل په جن او فیب کې د خپل خرڅ کړي دی خپل ګټه کړي دا ستاسو سره باغ نه تقسیمي ستاسو سره د دې ځنه تقسیم شروع کیږي ځکه کمپنی تا په مارچ کې اگست دا نو په جیب او جن او فیب کې چې دا کم ویلیویشن دی خپل په خپل ځای باندې کوي صحیح ده مخه ته ګورئ د دې ځنه دلته یو کوېشن نه کړی دی موږ ته څه وایي چې سبسیډری کمپنی اغستې ده 60% پکې اغستې ده او پیینګ 76000 ان کیش په کیش کې ورته دغه پیمنٹ کړی دی سمرایزد دا کړی انویسټمنټ پکې د سونه کړی دی 138000 دا نیټ اسټس دی 115 د دې بیا انویسټمنټ پکې دا کړی دی 98000 په 98000 کې 76000 ولې دا کیش ور کړی دی بیا سوي انوینټری رااله ریسیوبل رالو بانک رالو خا ډیټ سره دلته ډیټ ضروری دی On 1st May 2007 دا کمپنی تا واغسته کله دی اغستی 1st May 2007 ستا ایئر اینڈ کله دی 30 نومبر 2007 دی او تا دا اغستی کله دا په می کې اغستی نو مطلب یو 1 ایئر نشو میډ ایئر شو می جون جولای اگست سپتمبر اکتوبر نومبر دا سو میاشتو حساب په دې کال کې راځي د وو میاشتو راځي د 7 منثs راځي چې ته نومبر تراور سي خو ستا 7 منثs کمپلیټ شو دغه ستا ایئر اینډینګ دی مطلب 12 میاشتې نه راځي نو دا کیلکولیشن چې کم شو په دې ایئر کې د دغه حساب بوس جدای صحیح ده لاندې ګورئ How similar situations are created, the following information is relevant. At 30 November 2007, the inventory of S included goods purchased at a cost of 8,000 from K at cost plus 25%. Cost plus matlab sir aage kam profit bayda. Markup mong basa banelu pa cost banelu kana. At cost plus 25% matlab da aage da markup te.
صحیح ده. مارک اپ موږ په کوست باندې الو، نو دلته کې موږ ته وایي وس لاست کم پوینټ مونږ ویلو پر پوالا، نو هغه بوس تاسو ته په دې کوېشن کې مراغله دی. صحیح ده. دا انوینټری اغستې ده په 8000 باندې، دای کاست دی. په لاست کوېشن کې که تاسو یاد شي موږ ته سیلینګ پرایس راکړی و 18000، دلته یې کاست راکو. نو چې زه کلکولیشن کوم نو زه به کاست ویلیو علم چې 8000 کاست دی او د دې پرسنټیج چې هغه څونه دی 100 دی. په مارک اپ کې د کاست پرسنټیج 100 دی، نو 8000 ډیوایډ بای 100 ملټیپلای 125 به زه کوم ماته به سیل لوزي. None of the goods have been sold on by S by the reporting date. ښه خبره به کیسه ده چې ټوله انوینټری نه د خرڅ شوي. نو مطلب د دې خبرې څه شو؟ 2/3 والا قصه تی وته. اوس دلته کې به کلکولیشن څنګه کیږي؟ 8000 ستا کاست دی، د دې نه اخوا 25% په زیاته پروفیټ حساب کا. نو 8000 ډیوایډ بای 100 ملټیپلای بای 25% براشي. په دې قصه پوهی هو سر جی پوه شو. کاست تا 8000 دی او تا ته وایي چې پروفیټ کم یو دی 25% on cost دی، مطلب په مارک اپ درکړل. سمپل خبره. نو سیل از اکول ټو کاست پلس پروفیټ راځي. صحیح ده. صحیح شو. د سیل موږ ته خبر نه ده کړې، خو چې مارک اپ یو وي نو موږ ته پته ولګېده چې سیل پرسنټیج به څونه 125% به د کاست 100 دی. په مارک اپ کې همیشه د کاست پرسنټیج 100% دی، پروفیټ 25% دی. نو خبرې مطلب دا شو 8000 مال را کړی دی چې زمونږه کاست اف سیل دی، دا خپل پرسنټیج 100 دی. که پروفیټ معلومو نو 25% به وکم. صحیح شو. دینه به څونه راشي؟ 8000 10,000 سر. divided by 100 multiplied by 25. نو پروفیټ تاسو نه راځي 2000. نو په دې کې هغه 2/3 والا قصه نشته، ځکه دی وایي ټوټل انوینټری نه د خرڅ شوی، مطلب ټوټل دغه شان پرته ده. نو زما سره پر دلته کې څونه راغی؟ انریلایز پروفیټ څونه راغی؟ 2000 راغی. 2000 پر راغی. صحیح ده. بیا وایي د کې ګروپ values the NCI using the fair value method. Fair value څه قصه کوي چې the date of acquisition the fair value of the 40% NCI was 50,000. fair value adjustment ډیر سمپل دی، پرون تاسو ته ما ویلو ورکینګ نمبر 2 یا net asset of subsidiary کې بعض 50,000 صرف 8 کم دغه ټایم باندې. S earned a profit after tax for the year 9,000 in the year ended 30 November 2007. اوس په دې خبره ځان پوه کوي. S چې دی د پروفیټ ګټلې دی 9000 په دې کال کې، خو دا ټول پروفیټ ستانه رسی. ولې؟ دا کمپنی ته په مې کې اغستی ده. دا کمپنی ته کله اغستی؟ په مې کې. او د چې کم پروفیټ یادې دی د ټول کال یادې. دلته کې ویل کنه چې اس اند ا پروفیټ افټر ټیکس فور د year 9000 in the year ended 30 November 2007. کمپنی کله ته اغستی ده؟ کمپنی acquired on 1st May 2007. د چې کوم خپل پروفیټ یادې دا د کم ټایم نه حسابي؟ د 1 اکتوبر نه والا 2006 نه والا to 30 نومبر 2007. د خپل 12 میاشتو قصه کوي چې په دې 12 میاشتو کې یا په دې یو کال کې زموږ پروفیټ څونه راغلی دی؟ 9000 راغلی دی. خو دا کمپنی خو په دې ټول کال کې ستا سره نه وه، تا کله اغستې ده؟ په مې کې دی اغستې ده. نو دا وګورئ مې، جون، جولای، اگست، سپتمبر، اکتوبر، نومبر. صحیح شو. دا په مې کې واغسته کنه، نو ستاسو د په پروفیټ کې به څونه اقرسي؟ مې، جون، جولای، اگست، سپتمبر، اکتوبر، نومبر. دا اوه میاشتې راغلي. صحیح شو. نو ستاسو ټوټل پروفیټ څونه دی؟ 9000 دی ډیوایډ بای د 12 میاشتو دی. ستاسو سره څو میاشتې وشوي؟ اوه میاشتې. نو ستاسو پروفیټ پکې څونه رسی؟ 5250 profit at the time when subsidiary was acquired. مطلب د دې و میاشتو لپاره ستاسو سره ټوټل پروفیټ دا ګټل. اوس دا ټول پروفیټ د پیرنټ نه رسی. ولې؟ د پیرنټ شیر پکې څونه دي؟ 60% او د سبسیډري څونه دي؟ 40%. نو موږ به کار وکړو دا پورا چې په دې ټایم کې کم پروفیټ راغلی دی دا به ډیوایډ شي په 100 باندې ملټیپلای بای د پیرنټ رسی 60%. نو 60% به جدا شي 3150 باغ راشي او د سبسیډري پای کې باقي څونه راشي؟ نو 5250 ماینس 3150 به راشي. نو سبسیډري به کې دي سره. نو میډ ایئر اکوزیشن کې به تاسو دا خیال کوئ چې زمونږه
کله کمپنی اغستې ده او دغه پروفیټ جوړ شوی څونه او پای کې زما رسي څونه بیا صحیح ده خو بهرحال دا په دغه ځای باندې ختمیږي نه مخې ته خبرې پکې شتي حاجی صحیح ده دو کیلکولیشن ته لږ ګورو اول خو دا نیټ ایسټ ډایري خبره کړل کنه اکوزیشن ډیټ ریپورټینګ ډیټ د 40000 دا خوراغه ریټرن ارنینګ په دې ټایم کې د راځي 63750 او بیا په ریپورټینګ ډیټ راغلی 69000 نو په دې ټایم کې د دا پروفټ سونه سیوا شوی دی صحیح ده لاغي کیلکولیشن بم راځي خو ول بم غسه کو په دې کې ایکسترا سټپ سره راغی چې پوسټ اکوزیشن 9000 او دغه کم کیلکولیشن کړل کنه 5250 مطلب د دې کومول پروفیټو 63750 په کم ټایم چې تا واغستو او په ریپورټینګ ډیټ د راځي 69000 د خپل یو کال د پروفیټ چې سونه صحیح ده پای کې زموږ صرف سونه سره سي 5250 نو به صرف دغه اډ کو باقي چې کم 9000 راځي دا یو چې کم راغلو 2100 دا پکې نه دی شامل شوی کله لګی تاسو ګورئ کنه اکوزیشن ډیټ چې دا واغستو د ریټرنینګ سونه دی 63750 دی د بیا 9000 پروفیټ ګټلې نو په کار دی چې دا 72000 راغلی وي خو دلته 72000 نه دی دلته 69000 دی ولی دا د میاشتو حساب بکې چې د تاسو سره 100 میاشتو او پای کې بیا ستا حصہ سونه رسی صحیح ده نو په دغه طریقه بیا میډیر اکوزیشن کې او نیټ ایسټ سبسيډي د کیلکولیشن کې او دا به د پر په خبره کړی و ان ریلایزډ کم ستا پروفیټ راځي نو بهرحال ټایم ختم دی خدا زه به دوباره بیا ایکسپلین کوم سبا او سبا یو کوېسچن وکړو چې دا ټول پوینټس کلیر شي صحیح ده تاسو به یو مهرباني وکړئ ټوټل چپټر به ریوایز کړئ سبا فائنل